زه لکه نښتر د کونړونو قاچاقبر خرڅ کړم، ته د بدخشان لال وې په نیمه یې لیلام کړلې، او ته نایاب وې هر چرته به نه پیدا کېدلې، و عزته څنګه سپکو سپکو خلکو عام کړلې، او ته زما د مینې د غرور هغه منار وې چې ولې زما سپینه لمن باندې الزام کړلې، او چا دې په دروغو پته راکړه زړه مې اور کاوه، چا دې په دروغو پته راکړه زړه مې اور کاوه، ولوګره ته مې په یو چا پسې یو ګام کړلې، او نور را سره وس نه و د نور څه د لیکلو، خپلې اندېښنې او خپلې اوښکې مې پیغام کړلې، او دا ستا د ښایست د صفت ښه تطبیق کېدی شي، خو دا ستا د ښایست د صفت ښه تطبیق کېدی شي، خو ته جلال په خپلو غزلونو کې ګمنام کړلې. ډېره مننه. دغه یو نظم دی د پسرلي لپاره وایي که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، خوږ سپرلی دی او ګلان پکې غوړېږي، څه د مینې محبت باران وریږي، او دا زړه مې په یو چا پسې خوږېږي، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، خو زه وایم چې باید وطن ته راشي، د دې مینې او سکون مسکن ته راشي، په سپرلي کې خو باید دیدن ته راشي، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، هره ونه د خالق په ښکلا رنګ ده، د خزان خزان موسم سره یې جنګ ده، او زمونږ کلی په ګلو کې رنګ رنګ ده، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، خو د خوړ د اوبو شور راځي تر کوره، بیا د کلي خوشبویي د لور په لوره، زه راغلی یم د ښار له شر او شوره، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، او مرغانو ځالې کړي له مستۍ دي، شور یې اورم په ګډا او خوشحالۍ دي، او سپرلی دی هرې خوا ته رنګینۍ دي، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، خو کوچان هم راکوچېدلي ټکی ټکی پاس په غره کې د شپونکي شپېلۍ غږېږي، څه نری ترنم زما تر غوږو کېږي، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، که ته نه راځې ستا خپله غلطي ده، خو جلال درته په تمه د جانانه، که ته را نغلې نو سمه د جانانه، دا زما سپرلی په نشت باندې حساب کا، دا زما سپرلی په نشت باندې حساب کا. دغه یو بل غزل دی وایي خدای دې د لوی خدای په خدایۍ واړوه، خدای دې د لوی خدای په خدایۍ واړوه، زه خو وس نه لرم کمزوری یمه، او ربه ستا یو قرض مې ادا نه کړلو، ربه دا زه څومره بدپوره یم، د لایعضال په وحدانیت مې قسم، زه د یوه خالق لیدلوری یمه، او ربه ما خپل کرم نه لرې نه کړې، ربه ما خپل کرم نه لرې نه کړې، زه د زړې مور د سر سیوری یمه، او ربه ما خپل کرم نه لرې نه کړې، زه د زړې مور د سر سیوری یمه، جلال یم دغومره محسوم یمه چې د مینې یو وړکی توری یمه. یو بل غزل دی وایي د جهاد غږ د نري تکبیر ناره ده، دښمن ویره کې ده سم خوله خوله ده، ترږمۍ د غزا جوړه د غازیانو، په دښمن باندې خپله ځمکه سره ده، او دې ملت باندې غږ وکه بیا یې ګوره، دا ملت هم په زړه پوخ ورته غوسه ده، دا د خړ طالب د ورانو سڼو باد دی، چې لیلا یې په بېغمه زړه ویده ده، او مزدوران دي دا د بل کرایهګر دي، جوړه کړي بیا جنگ ته بهانه ده، یا یې وژنم یا به ما وژني جلاله، باور وکه ژوند په داسې مرحله ده.